د لوکا په مطابق د مالک عیسی مسیح زیر رومبے باب شپږویشتم آیت نا اتدیرش آیت پورې. بیا په شپږمه میاشت خدای جبرائیل فرښتہ د گلیل ناصرت نومي ښار کې یوې پیغلې ته راواستوله چې کویدنې د داود د خاندان یوسف نومي سړي سره شوی و او د دې پیغلې نوم مریم و. فرښتہ دننه لاړه او هغې ته یې وویل پتا سلام چې در باندې ډېر فضل شوی دی، رب ستا مل دی. هغې چې څه وویل په هغې ډېره فکرمنه شوه او حیرانه وه چې د دې مبارکي څه مطلب دی. بیا فرښتې هغې ته وویل چې مریمې یریږه مه، خدای په تا مهربانه شوی دی، ته به امیدواره شې او یو زوی به دې وشي، ته به د هغه نوم عیسی کېږدې. هغه به لوی وي او هغه به د الاعلی زوی بللی شي. مالک خدای به هغه ته د نیکه داود تخت ورکړي، هغه به د تل دپاره د یعقوب په خاندان بادشاهي کوي او بادشاهي به یې هیڅکله نه ختمیږي. مریم یې وویل چې دا څنګه کیدی شي، زه خو لا واده شوی هم نه یم. فرښتې جواب ورکړو روح القدس به په تا نازل شي او د الاعلی قدرت به په تا سورې وکړي او په دې وجه به هغه پاک پیدا کېدونکی ماشوم د خدای زوی بللی شي. بله دا چې ستا خپلوانه الیشبا هم امیدواره ده او په زوړ عمر به یې زوی راوړي او څوک چې په شنډه مشهوره وه د هغې د امیدوارې شپږمه میاشت ده، ځکه چې د خدای وعدې به هیڅکله بې طاقته پاتې نشي. مریم وویل چې زه د رب وینځه یم، تا چې څه ویلي دي داسې دې وشي. بیا فرښتہ د هغې نه لاړه. دا زموږ د مالک عیسی مسیح زیری دی، یا مسیح ستا د حمد وي. آمین.